فيها من يفسد فيها. الحمد لله الحمد لله رمبنه خبر آدم علیہ السلام دا بیا دین پس و تعالی حکمو کو مخامخ دا فرشتو ڈل دا ورش دا غیڈل تا سلام اوکا و السلام علیکم فرشتو وطی و علیکم السلام و رحمت اللہ. اللہ پاک و تو فرمائل آدم دا ستا او ستا دا بچو تر منزا دا ملاقات پا وقت تحفو ڈالے دا سلام دا اغا وقت نشورو دی. آدم علیہ السلام تا خدای پاک بیا علم ورکو او پا شریکا دا آدم علیہ السلام او دا فرشتو تر منزا یو امتحان اوشو. پا اغا امتحان کی اللہ پاک آدم علیہ السلام کامیاب کر علم اللہ آدم علیہ السلام تا ہم ورکڑی دی او فرشتو تا ہم ورکڑی دی پیوزے باندی ہو فرشتو کے اغا استعداد نو چی پورا یاد کڑی وی او آدم علیہ السلام کے اللہ استعداد پیدا کرو دا غید یادولو پا ہر سیز باندی پوشو. پا دنیا کے دا انسان چی سمر ضروریات تی اغا اشیاء او داغی نمونہ داغی خاصیتونہ داغی نقصانات طریق استعمال دا طول اللہ آدم علیہ السلام تخولی دی اجمالا ذکر دی وعلم آدم الاسماء کلها. اللہ پاک آدم علیہ السلام تا دا تمام سیزنو نمونہ خودل نمونہ سر خاصیتونہ فیدے نقصان طریق استعمال وغیرہ طول بے فرشتو تلوان دے کہ وے تاسو نمونہ واخلے ام بے اونی بے اسمائے ہا اولائے ان کنتم صادقی. فرشتی سوئی بے سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انکا انت العلیم الحکیم دخپل لا علم اظہاری کو. بیا اللہ پاک آدم علیہ السلام تو فرمائن اس دویتا دا نمونہ تواخلا یا آدم انبئهم باسمائهم آدم دیتا دا نمونا بیان کا. آدم علیہ السلام پی شورو کرلا فورا تمام سیزونا دا غی نمونے ور بیان کرل. اللہ فرشتو تو فرمائل الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض و اعلم ما تبدون و ما کنتم تکتمون. ولی ما در طویلی نو جد خبرداری ما پپٹو دا اسمانو نو دزمکی تمام پٹ سیزنا اسمانو نظموں کو کہ پاغی پوئے گم و اعلم ما تبدون و ما کنتم تکتمون زب پاغی سا پوئے گم جہ تاسوی پٹ ساتے و تاسوی اخکارکوے. فرشتے امتحان کے ناکام او آدم علیہ السلام کامیاب دین پس اللہ پاک فرشتو تا حکم اکو وے آدم تا سجدہ اکے نو بس طول فرشتے فوراً پسیج دبانے پریواتی پسیج دبانے فرشتے پریواتی ریٹولے دا حکم پا دق زمانہ کی چھ سمرہ دا عقل خاوندانو اگر طول تلا حکم شوی دی فرشتے دا عقل خاوندانی دی پیریان دا عقل خاوندان دی نو پیریان او فرشتے دوارا پا شریک دیتا حکم شویدے جتاسو آدم تا سجدو کے خود پیریانو ذکر قرآن کے اونشو او دا فرشتو اوشو ویدا ذکر چی فرشتے افضل او اشرف مخلوق دے نا اغیتا حکم اوشو دا اغیت ذکر اوشو او جنات پا درجہ کے کتری نداغویہ نموانغشت نور پدے حکم کے ہم دوی شامل لی. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ تِسْجُدُوا لِآدَمْ اگا وخیات کا کہ اللہ فرمائی منگ فرشتو توے آدم علیہ السلام تسجدو کے فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيس طولو سجدو کرلا
ابلیس نکرلا اما واستکبر وکان من الکافرین انکار وکو ځان یې لوی وګڼه او دی د کافرانو نه د خدای علم کې وو او دغه وخت کې د خدای په علم کې چې مخکې وو اوس ښکاره شو کافر شو. سوال په دې دی که دا دی چې سجده د الله نه غیر بل چا ته روا نه ده نو څنګه آدم ته سجده کیږي؟ جواب دا دی چې سجده د تعظیم پخوانو شریعتونو کې روا وه او سجده د عبادت په یو زمانه کې ام غیر الله ته روا نه وه نه دا نه بشي. سجده د عبادت د الله نه غیر هیچ چا ته هم روا نه ده، نه پخوا نه اوس نه بیا. او سجده د تعظیم پخوانو شریعتونو کې وه. آدم علیه السلام ته سجده د تعظیم ده، یوسف علیه السلام ته خپلو رونو او مور پلار سجده کړی ده، وخر له سجدا. ټول یوسف علیه السلام ته په سجده پروتې دي، نو دا سجده د عبادت نه وه، ځکه سجده د عبادت د الله نه غیر بل چا ته کول شرک او کفر دی. زمن په شریعت کې سجده د تعظیم ناروا ده. سجده د تعظیم په خوانو شریعتونو کې روا، زمن په شریعت کې ناروا. اوس دا خبره چې زمن په شریعت کې ناروا ده، نو دا قرآن کې کم ځای کې ده، حدیث کې کم ځای کې ده. سجده د تعظیم خو دې دی کې د آیات نه ثابته شو چې روا ده، او زمونږ په شریعت کې چې ناروا ده نو ثبوت پکار دی. نو جواب داری چې د پیغمبر علیه السلام په احادیثو متواترو کې، په احادیث مشهورو کې سجده د تعظیم حرام ده. پیغمبر علیه السلام فرمایي که د الله نه غیر بل چاہتا سجدہ د تعظیم جائز وی نو ما با زنانو تا حکم کرے وی چې خپل خاوندانو ته سجدہ وکے. خو زمن په شریعت کې د تعظیم سجدہ مطلقا حرام ده، د دې وجه خدب خاوند ته سجدہ نکړي. اوس دا حدیث مبارک شلو صحابه کرامو نقل کړی دی، او اصول حدیث د دې چې کوم کتابونه دي په هغې کې فرمایي چې کوم روایت لس صحابه کرام نقل کی نو دا حدیث متواتر دی، او د قرآن په شان قطعي او یقیني دی چې شلو صحابه کرامو نقل کړی دی نو دا حدیث متواتر شو، او په دې باندې د قرآن په شان عمل بکی. نو دا سجده د تعظیم آدم علیه السلام ته د الله په حکم باندې وه، یوسف علیه السلام ته د الله په حکم باندې وه. زمونږ په شریعت کې سجده د تعظیم ناروا ده. انکار ته نه شیطان وکړ، نو د شیطان دا انکار کول عملی نافرمانی نه ده، ځکه عملی نافرمانی باندې سړی نه کافر کیږي، فاسق جوړیږي. نو ابلیس د چې انکار کړی دی دا نافرمانی د عقیدې د دوا د الله د حکم سره مقابله وکړله او سجده ونه کړله، په دې وجه باندې دی کافر شو، لعنتی شو، جهنمی شو. دا الله په مخ کې لوی لوی پیغمبران بی اجازه د خبرې کولو جرأت نشي کولی. لوی لوی پیغمبران، فرشتې، اولیاء کرام د الله په مخ کې
د خبرې کولو جرأت نه کوي. ابلیس څنګه جرأت کړی دی چې د الله په مخ کې بدمعاشي کړې ده؟ سره د دې چې ابلیس ته خدای علم هم ورکړی و او داسې مقام یې ورکړی و چې ده ته به طاووس الملائکه وې، د فرشتو طاووس. د شپږ لکه کاله د الله عبادت کړی دی او د دغه عبادت په وجه اسمانونو کې فرشتو سره ملګري شوی دی. وی دا کار د ده نه داسې وشو چې ده کې تکبر راغی او د تکبر په وجه باندې دله چې کوم علم او کم پویا او کم معرفت الله ورکړی و هغه عرش یې ترنه واغېشته، دی جاهل شو، د جاهلانو کار یې وکړ. معرفت ته واغېشتې شو. بعض علما فرمایي ده کې حب جاه پیدا شولا، خود پسندی پکې راغللا. نو دې خطا شو، د الله امداد او تعاون د ده نه لاړو، نه د خپل اجتهاد کړی دی او په هغې کې خطا شوی دی. وی اذا لم یکن عون من الله للفتی فاول ما یجنی علیه اجتهاده. یو نوجوان سره د الله امداد نه وي نه دې بیا اجتهاد کې خطا شي، جنایتوں کی. نہ ابلیس خطا شوی دی، دنا اللہ پاک معرفت واغشتو. نو دا اللہ پا مخ کے گڑی وڑی خبری اکللی. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ. په تحقیق سره موږ پیدا کړی تاسو، ستاسو مادم پیدا کړلا، ثم صورناکم بیا موږ ستاسو تصویر جوړ کړ. یعنی د آدم علیه السلام تصویر چې جوړ شو په دې کې د تمامو انسانانو تصویرونه پټ پراته دي. ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. بیا من او فرمائے الفرشتو تا اسجدوا لآدم، سجدو کے آدم علیہ السلام تا. فسجدوا الا ابلیس، پس سجدو کر آدم علیہ السلام تا تمام فرشتو ورتو کللا، الا ابلیس مگر ابلیس و نکللا. دا سجدہ فرشتو کرلا، ټولو کړې ده که بازو کړې ده؟ نه ټولو کړې ده، ځان له ځان لکه په جمع په جمع کړې ده. فسجد الملائکتو کلهم اجمعون، پس سجده وکړله الملائکتو فرشتو کلهم ټولو اجمعون. فسجدوا الا ابلیس، پس سجده وکړله تمامو فرشتو الا ابلیس مگر چې ابلیس و نکړلا. لم یکم من الساجدین، نشو دی د سجده کوونکو نه. قال ما مناک الا تسجد. الله ورته فرمایل ما مناک، سشي منې کړې ته الا تسجد چې تا سجده و نکړلا. اذ امرتک، په کوم وخت کې چې ما دته امر وک، ما دته حکم کړی دی او تا سجده نه ده کړې، ولې دې نه ده کړې؟ قال، نو ته وویل ابلیس ویل انا خیر منه، زه د ده نه بهتر یم. خلقتنی من نار، زه دې د اوره پیدا کړی یم. و خلقته من طین، او دې دې د خټې پیدا کړی دی. قال فاهبط منها. الله او فرمایل پس کشت د دې زینا، د جنت نه کشا، د اسمانونو نه کشا.
فما يكون لك أن تتكبر فيها، فما يكون لك مناسب ندستاد پارا لائق ندستاد پارا أن تتكبر فيها تتكبرك فيها پد اسمان کے یا پد جنت کے. فاخرج إنك من الصاغرين، پس ازت إنك بشكت من الصاغرين تدزللان نئے اسمان کے اسیدل جنت کے اسیدل اغی مخلوق دپار مناسب دی چی پورا تحت تابداری کئی نافرمان متکبر پا دے دے کنشی اسیدے نو ابلیسو دا عزت دا مقام نخ کترا کشو لویو خبرو سرا اللہ سپک کو راخ کتے کر وی دی ابلیس پا دی ازمکا باندی شپگل ککالا عبادت کلی دی قلویو تکبر پا کراغی نو دا لویو دا تکبر پا وجہ باندی زلیل شو دا دی ابلیس یو نم عزازیل نے ویش پگ لکا کلونا عزازیل پا طاعت تیر کلل خخشو لکا خر اخر دا کبر پا چقلا دا تکبر دا چقلو نا بیارا وطلی ندی او مقص پا کدوب پروت دی ابلیس دیر مدا دا فرشتو پڑھل کے شامل ہو نو دے دے کہ یو تنبیہ دا مکلفینو کے دا چا فطرت دا سے ندے جوڑ جے دے بس صرف بدے طرف تا مجبور ہوئی او دا نیکے و پک استعداد نہیں دے ابلیس کے استعداد دا نیکے ہو دا دغ استعداد دا وجے دا دمرا نیکی اکللا جے دا فرشتو ڈل کے شامل شو او اصل خطا لے اصل خطا پل اصل تے رجوع للا اللہ سرے بحثو کو ویزا غرائم زر اور پیدایم او آدم علیہ السلام دا خور پیدا دی زر بہتریم او دے بہتر نرے نا اللہ شڑو وے خالق زیما اورم ما پیدا کرے دے خورم ما پیدا کرے دا نو خالق زیما او دا بہتر او دا نا بہتر فیصلے بتکے او در اکشا فخرج فا انکا رجیم نو دا قبل دربارے او شڑو قال انذرنی الی یوم یبعثون شیطان ابلیس ویل انذرنی مالا محلت راکا الى يوم يبعثون اخر وقت پوری چه خلق دوباره ده قبرون نرا پاشی الى يوم يبعثون پا کم رس چرا پور تکولی شی خلق ده قبرون نا قال انك من المنظرين اللہ و تو فرمائل تا ده محلت ورکلیشو نئی محلت درکلیشو وی سوال ده اوکو زما پا علم که دا پخوان دا خبر فیصل شوی دا که طالب محلت در کوما نستا دا سوال نمخ که دا فیصل مطابق طالب وقت در کلی شوی دی نو دا ابلیس سوال قبول شو منظور شو پا دنیا که دا هر چا سوال قبلیگی تردی چه داری دا ابلیس سوالم قبول شو وی دا سوال کرے وی ابلیسو دعائے کرے دا جمالا زندگی تم را راکا جم مرگ را با نرا نشی
دویمش پیلے پورے زندگی را. وَإِنَّكَ مِنَ الْمُنظَرِينَ، تا تا محلت در کری شوی دی دے دویمش پیلے پورے وغواری. اللہ وَإِنَّكَ مِنَ الْمُنظَرِينَ، تا لوقت در کری شو، محلت در کری شو. سوال کے آخر پورے دے وغواری، خو پدے جواب کے دا تصریح نشتا. کمے پورے تعالی وقت در کریشو. البتہ بل آیات کی دا سری الی یوم الوقت المعلوم، مہلت در کریشو الی یوم الوقت المعلوم، اگر وقت پورے چ دا اگر وقت اللہ تا معلوم دے. نو دی دینا معلومی گی چی ابلیس تا محلت قیامت پورے ندے ورکلے شوی، یو خاص مدے پورے محلت ورکلے شو، او اگر خاص مدا دا اللہ علم کی دا. خلاصہ دا شلا چی دا ابلیس دعا قبول خوشوا خونا تمام نمگڑے، دا قیامت پورے نا یو خاص مدے پورے. اس اگر خاص مدا رنبنیش پیلے دا، دویمش پیلے سرا خلق دا قبرن نا پاسی یوم البعث، نو اگے پورے وقت نا رنبنے پورے، یعنی مرگ با پا ارچا راجی. کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، کل من علیہا فان، پدے ازمک چ سوک دی پاگے ٹول مرگ راضی فنا کی گی با. ویبقا وجہ ربک، باقی پاتی کی گی ذات دا پروردگار ستا ذل جلال والاکرام. شیطان تا خاص وقت پورے مہلت ورکڑے شو مرگ با پی راضی. سوال دارے کہ وما دعاء الكافرین الا فی ضلال، قرآن کے اللہ ویلی چھے کافر دعا نہ قبلی گی. وما دعاء الكافرین الا فی ضلال، اور دید ہے کہ دا ابلیس دعا قبول شلا. جواب دارے کہ دا کافر دعا قبلی گی تردی چھے دا ابلیس دعا قبول شلا، اور پا آخرت کے دا کافر دعا با نہ قبلی گی. پا دنیا کے دا ہر چا دعا قبلی دی شی تردی چی دا ابلیس ہم قبول شلا، تو پا آخرت کے وما دعاء الكافرین الا فی ضلال، آخرت کے بے دعا نہ قبلی. قال انذرنی الى یوم یبعثون، قال ابلیس وی انذرنی مال محلت راکا الى یوم یبعثون، اگر روز پور چی قبرن خلق را پور تکولی شی. قال انک من المنظرین، اللہ فرمائل انک بیشکت من المنظرین، دا محلت ورکلیشو نہیں تا لمحلت درکلیشو. دے ابلیس آدم علیہ السلام تا سجدہ و نکللا، او اللہ سر بحثم شروع کو، مقابلہ و مناظرہم شروع کللا، خوچ دق وقت کے چخ نکڑے وی نو بس ختم کار بختم شو، چی بالکل ختم کڑے وی اس با دنیا کی دا جگڑی نوی. خو نا، اللہ پاک آری او کار دیکھے راز وی حکمت وی، نو دا اللہ حکمت تقاضا کئی چی اللہ خپل صفتون دا کمال اخی، خپل شہنشاہانہ عظمت او قدرت اخی، نو دا عالم پیدا کو، او پدی عالم کی
مقابله پیدا کړی دا یو خواته اولیاء کرام پیغمبران او بل طرف ته ابلیس او د دې دواړو تر قیامت پورې یو بل سره یو ضد بی یو اختلاف بی مقابله به وي. نو دا انسانان چې نیکان او بزرگان دي دوی ته به مرګ جوبلا تکلیف رسیږي په هغې به صبر کوي الله به پرې ښکلې ښکلې نعمتونه ورکوي او دا کافران دوی به زور او ظلم کوي او په دوی باندې د الله قهر او غضب په دنیا او په آخرت کې وي. نو الله خپل صفتونه ښکاره کوي. نو دا دنیا دا یو امتحان والا میدان دی او په دې میدان کې په دې امتحانگاه کې آدم علیه السلام بچی او ابلیس یو بل سره جنگیږي با آخری کامیابی دا د الله د دوستانو دپاره ده. اوس بغیر د دینا صفتونه د کمال به څنګه ښکاره کیږي؟ نو الله صفتونه د کمال ښکاره کوي دې دپاره دا میدان کارزار یې جوړ کړی دی. قال فبما اغويتني لاقعدن لهم صراطك المستقيم. ابلیس تا مهلت ورکړی شو پوه شو چې الله وعده وکړه اوس مې وجنی نه. نو الله ته وایي فبما اغويتني په دې لکه څرنګه چې تازه گمراه کړلم د دې آدم علیه السلام په وجه دې گمراه کړلم لأقعدن خامخا بزکینما لهم دیتا صراطک المستقیم ستا پنی غلار کی بورتا ناسیما لکه در احزن پشان بناسیم د دوی پا ایمان بانی با ڈاکی ور اچوما د دوی پا وجبانی د خپل د عزت تا مقام ندی را شللی ما تا دیوی چه فخرج انک من الصاغرین فخرج فإنك رجيم زده اوشل لما ده ده فوجه ده شل لما ده ده بچی برانه يوم نبچ کی لأقعدن لهم صراطك المستقيم خام خواب زکین مدیتا صراطك المستقيم ستا پنیغ لار کی ثم لآتینهم من بين ایدیهم ثم لآتینهم بیا بزر آزم اولاد دا آدم علیہ السلام تا من بین ایدیهم مخی طرف تبراشم و من خلفهم او دا رست طرف نبراشم دنیا بوتا مخامخ دیر مزیدار اخکارکم اخرت بتن ایرکم و عن ایمانهم و عن شمائلهم خی طرف تبم رازم او کس طرف تا دجوی تبهم رازم مخکی رستو خی طرف او کس طرف سلور وعلا طرفنا یعنی دا هر طرف پا دوی باندی با حملکو ما ولا تجدو اکثرهم شاکرین او نبا ممیتو اکثرهم اکثر دا دی بنی آدم لرا شاکرین شکر گزار دا دے آدم علیہ السلام بچی اکثریت بنا شکروی ستا احسان بنا منی دا سلور طرف یاد کرلی مراد تے ہر طرف دے جدا ہر طرف اب پا انسان بانے حملہ کوما من بین ایدیہم و من خلفہم مختب امرازم شاتب امرازم وان ایمانہم وان شمائلہم دا پورتا طرف ایم یاد نکو خکتا طرف ایم یاد نکو وی پورتا دا بنی آدم دا پاسا دا اللہ رحمت نرازی او شیطان دا رحمت مقابل کی نشی ادرے رے لاننے نزک نرازی جدکے دومرا غرور دے چاہتا خکتا کی گی نا دومرا تکبر پکے دے دے نخکتا کی گی وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ نَبَمُ مِتَو اکثرهم اکثر دی شاکرین شکر گزار قال اخرج منها
الله تو فرمائل اوزت دا دے زینا مذعوما مدحورا بدحال او رٹلی شوی مذعوما بدحال والا مدحورا مردود او رٹلی شوی لمن تبعك منهم خامخا اغسو کتاب داریو کستا منهم دا دی آدم علیہ السلام دا بچونا لأملأن جهنم منكم خامخا بزدک مجهنم منكم لتاسنا اجمعین دا طولنا جسوک ستا تابداری کئی نطا او اغیتول پیوزل جهنم کی بوروا چوما جهنم بدر بان ڈکم وی دا آدم علیہ السلام دا بچو پا حق کی ابلیس خبر اکرلا کہ لا تجدو اکثرهم شاکرین اکثر دا دیبا بیا نممو میتو اکثر دا دی شاکرین شکر گزار وی دا دا ابلیس دا وقتی او اندازوا او دغ اندازہ پا دنیا کے دا صحیح ثابت اکڑا سورة سبا کے اللہ فرمائی وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ اِبْلِيثُ ظَنَّهُ فتحقیق سرا رشتی نے ثابت اکڑلا بنی آدم بانے ابلیس ظنہو اقبل اٹکل اقبل گمان فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ بس دے بچو دا آدم علیہ السلام تابداری اکڑل دا شیطان الا فریقا من المؤمنین مگر یوی ڈلی دا مومنانونا دا شیطان تابداری اکڑل تو اکثرهم شاکرین اکثر دا دیبا شکر گزار نبیامو میں قال اخرج منها مذعوما مدحورا اللہ وطے اوزا منها دا دے مقامنا مذعوما بدحالا مدحورا رٹلی شوی دککلی شوی لمن تبعک منهم اغسوک چی تابداریو کستا منهم دا اولاد آدمنا لأملأن جهنم جهنم بخام قادکهم منکم لتاسنا اجمعین دا طولنا توستا مرگری با جهنم کیوی یعنی اللہ و تا فرمائی کڈیر ستا تابدار شنو زما سے کولی نشی خپل زان لبا نقصان ورکی انجام بیداشی تو اوستا وفادار با کامیاب نشی او زما وفادار با کامیابی ناشکر با ٹول جہنم تلال شی او کرے خاص ونے تنزدی شلے وہ دے خوالرا ذکر کی گی او پا سکونت کے اس کن انت و زوجو کا اگدا جملہ ویلے شلا پدے کے دیتا اشارہ را جی بی بی پا اسے دو کے دا خاون تابیدا یو مسئلہ دارا چی دا بی بی دا اسے دو انتظام با دا خاون پا زیموی دا بی بی دا اسے دو انتظام دا خاون پا زیمو دی او دویم مسئلہ دارا چی بی بی دا خاون تابیدا چی پا کم مکان کے خاون اسے گی بی بی با امق مکان کی اسی گی دو مسئلے تے نخکارا شدی نا مکان انتظام پا خاون دے او خضا دا خاون تابع دا اسے دو کی لفظ دا اسکن کے اشارت دے طرح چے پا جنت کے قیام دے گوری عارضی دے ملکیت دے ندے اسکن دے مکان کے اسے گا داستا مستقل نرے عارضی طور اسے گا دا بیا پری خودی شی وکلا منہا رغدن جنت کے تاسو دوالا خوراک کوے
خفراخا صرف آدم علیہ السلام تے اونوی دوالو تے یوزیوی پدے کے اشارہ دا جب پخوراک کے خزا دا خاون تابع ندا سڑے دا خپل ضرورت مطابق خوراک دے کئی خزا دا خپل ضرورت مطابق خوراک کئی نو پخوراک کے دا یو بل تابع ندی او پا اسیدو کے خزا دا خاون تابع دا رغدن حیث شئتما جو سومر خورے کمزے خورے سنگے خورے نو اقس خورا صرف یوو نرا دا دیکھ رکاوٹ شتا اور نور رکاوٹ ننیش داری حیث شئتما پا دیکھے دا مقام وسعت تا اشارہ دا کہ دا جنت یو وسیع میدان دے کہ کم دے دے خوخی خورا یو حصہ پا کہ ام ممنوع نیش دلے پروہیبیٹڈ ایریا بورڈ پا کہ یو دے کم نوی پا کم دے ورزین آلتا ورزا علاقہ ممنوع پا کی نیش دا ولا تقربا هذه الشجره دے دے کہ احتیاطی حکم دا اوشو چی نزدے قدرے بم نور دے خوراک کھولو یا خبر را نزدے بم نور دے اس شیطان دا آدم علیہ السلام اور دا حوا بی بی دشمن دے دے راغے او آدم علیہ السلام او حوا بی بی ددغی ونی خوراک تے مائل کرل ولا تقربا هذه الشجره اشارہ یو ونی توشو چی دیتا ملیز دیکھے گا خود دین مراد دغا خاص یو ونی نا بلکہ دا دی دا جنس چی سمر ونی ری اگے تمنیز دیکھے گا مثال پتور باندھے دا کجوری یوے ہونے تے اشارہ شو چی گوری دا دے میں وہ نہ بخورے مراد تے دا نہ چی دا خاص دا ہونا دا دے دا جن سے چی سمرا کجوری دیو ہر جے کی دی اگے تگوری نیز دے نشے تالخی نی دا دے مثال پا حدیث مبارک کے راغلے دے پیغمبر علیہ السلام پیو لاس مبارک کے دس روز رو یو ٹکڑا نہیں والے وا او پبل لاس مبارک کے دریخم و ٹکڑا نہیں والے وا او اشارے اکڑلا داد و سیزنا زما دا امت پناری نو حرام دی کارا خبر ادا کہ حرمت صرف پدغ کپڑا کے نو کم چ لاس مبارک کے وا در خمودہ کپڑا کے حرمت نو او دق سرو درو کے حرمت نو کم چ پیغمبر علیہ السلام پہ لاس مبارک بلکہ دتی د جنس نا سرزر او ریخم ہر دے چوی اگر پناری نو دا امت بان حرام دق شانتے آدم علیہ السلام تا شیطان دا خیال پہ ذہن کے ورواچو چی دے خاص ونی تا اشارہ شو دقا ونا دے تا منیز دے کے گا او دا دے دا جنس نوری ونی کے خورین و خورا پزرکی و تا دا خبرہ وروا چولا دا وسوسا وروا چولی شولا او قسمونی و تا خوالل ویزستاسو خیر خوایما دا خطا کار مشورہ ندر کوما ددا سشی مشورہ نہ در کوما کہ تارا پارا با نقصانی وی دام ممکن رہا کہ شیطان وسوسہ پتی طریقہ اچولی وی
چې په ابتدا کې در لخه نه و اوس در لخه ده. لکه ماشوم چې پیدا شي نو دله مور پی ورکوي، بل خوراک دی نشي کولی، نو څو موده پس بیا داسې پسته ډوډۍ کیره فرنی پاسته پاسته سیزونه ورکوي، غوښه وله نه ورکوي، داسې کلک کلک سیزونه نه ورکوي. نو په مزه مزه بیا د دې پسته ډوډۍ او د کیره او د فرنې نه وروسته لږ لږ کلک سیزونه هم ورکوي، او بیا چې د ده بدن کې قوت پیدا شي د هاضمې نو بیا غوښه هم خوري او هر څه خوري. نو د شیطان په ابتدا کې آدم علیه السلام ته وی چې بدن دې لا برابر د دې میوې د خوراک نو، نو خدای منع کړې وې، اوس خو ته تکړه شولې، بدن کې د طاقت راغلې وې او ته د دې ونې نه خوراک وکړه. او چې کله د دې ونې خوراک وکړې نو ته به د فرشتو د ډلې نه شې او ته به همیشه په جنت کې شې، د جنت به اوځې نه. نو د آدم علیه السلام نه هغه خبره ایره شوله چې الله ورته ویلو چې دا ستا دشمن دی، دې ونې ته به نږدې کېږې نه او د ده خبره مه منه. ان الشیطان لکما عدو دعوت الله وی. نو فنسیا ولم نجد له عزما، الله وی آدم علیه السلام نه خبره ایره شوه او د اراده او قصد د خلاف ورزی نه وکړې. نو دا اجتهادی خطا او شلا، حقیقت کې اجتهادی خطا ګناه نه ده، خو د آدم علیه السلام شان نبوت او اوچت مقام په اعتبار باندې دا اجتهادی خطا هم لویه خطا وګڼلی شوله، او د معصیت په الفاظو ته تعبیر وشو، وعصا آدم ربه. نو آدم علیه السلام دې نه پس توبه او استغفار شروع کړ. شیطان څنګه ورسېده جنت ته؟ دیکھو الله د جنت نه شړلې دی، نو څنګه ورسېده؟ نو وسوسې اچولو دپاره دا ضروري نه دی چې دی د جنت ته داخل شو وسوسه دې واچي، بلکې الله پاک د جناتو لا یو قدرت ورکړی دی چې د لرې نه هم په زړه کې وسوسه اچولی شي. او که دا اومنلی شي چې دې جنت ته داخل شو مخامخ خبرې کړي دي، نو بیا د دې مختلف احتمالات کیدی شي. بهر حال شیطان آدم علیه السلام خطا کړ او دا دغې خاص ونې نه خوراک یې وکړ، د هغې نه پس الله پاک دنیا ته راولېږ. ویا آدم اسکن انت وزوجک الجنه، الله فرمای من او فرمایل یا آدم اسکن انت، اے آدم اوسېږت وزوجک او ستا بی بی الجنتا پا جنت کی، فکلا پستا سدوارا خورے من حیث شئتما کمزی چستا سخوا خوی، ولا تقربا هذه الشجرتا او منیز دی کی گئے تاسو دے خاص ونتا، فتکونا پس شبتاسو من الظالمین دا نقصان پورته کوونکو نه نقصانی به شي، تاوان به در نه کوشي. دا ظلم مانا کمی، نقصان، کوتاهی.
او دا لفظ سورت کہف کے اللہ پاک استعمال کرے دے باغ والا کسانو داغوی دو باغو او پاغ باغ کے با میوے کے دلے نو دق باغ میوے کولو کے کمی نہ رکڑے کلتا الجنتین آتت اکلہا ولم تظلم منہ شیئا ولم تظلم منہ شیئا دے باغ میں وہ کہ حس کمینو کرے نقصان پکنو ولم تظلم منہ شیئا نو دے دے کہ تظلم پمانا دا نقصان دا کمی دا کوتا ہے فتکونا من الظالمین بس شے بتاسو دا نقصان او دا کمی والا کم نعمتونا چی تاسو تا ملاوی گی دیکھے با کمی راشی کم بشی نقصان با پکنی ولا تقربا هذه الشجره منی دیکھے گئے دے خاص ونتا فتکونا من الظالمین بس شے بتاسو دا نقصان والونا وَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانُ بس وَسْوَسَ وَاچُولَا دے دوارو تا شیطان لِيُبْدِيَ لَهُمَا جِخْكَارَكِ دے دوارو تا مَا وُورِيَ عَنْهُمَا اغسو چھ دے دوارو دا نظر نا پٹھ دی اسو شیرے من سوآتِهما دا دوی شرمگا شیطان وسوسہ وروا چولا او دا وسوسی نتیجہ دا شولا جدا دے دوالو عورت دوالو تخکارا نو او دا دغی ونی دا خوراک نپس و تخکارا شو انسان تخپل کمزوری معلوم نوا آدم علیہ السلام تا خپل کمزوری نوا معلوم چه کم انسانی کمزوری پا انسان کی دی اگر نوے معلومی او دا دغی ونی دا میوی دا خوراک نپس اگر کمزوری اخکارا شوی نهی پا دو قسم دا یو تشریعی او بل شفقتن مثال دا سی دی لکه ریل گاڑی کی بندہ بغیر ٹکٹ سفر کئی نو دا بغیر ٹکٹ سفر کول منع دی نو قانونی حیثیت لری زکه چی دا ریل دا کپنے حقوق ضائع کیگی پدے کی دا یو جرم بل پدے گاڑو کی لکلی وی چی دا صفائی خیال ساتے بیزایا گندگی مخوروے دے وجہ دارا چی پس صحت بدے اثر پروزی نو دا نہی پدے دے کے گندگی مخوروے صفائی خیال ساتا دا شفقتن لے نو دارنگ دا اللہ پاک دا طرف نہ چکم امر او نہ کیگی نو بعد تشریعی دی چی دا غی خلاف ورزی کول قانونی جرم گنلی شی او بعد تشریعی ندی شفقتن لی لکا طب نبوی کی راغلی بعضی سیزون نا پریز کوا پا مرز کے پریزو کا نو آدم علیہ السلام تچویر چو لا تقربا هذه الشجرة
نو ده شیطان ده وسوسه نه پس زړه کې دارالل چې دا نه شفقت الله او ده دی خلاف ورزی دیر لوی جرم بنوی دا با معمولی خبروی نو خوراک اوکو نو چه کلا خوراک اوشو نو اللہ پاک تنبیح ورکلا چه خده او نکرد تا تمانو ویلی چه داسه مکوا نو دا غیر پس بیا جرا شورو کللا توبه استغفار شورو کل فوسوس لهم الشیطان وسوس واچو لدی دوالو تا شیطان لیبدی لهما یخکار کی دی دوالو تا ما وری عنهما اغس چی دا دی دوالو نا پتو من سوآتهما دا دوی عورتنا وقال ما نهاکما ربکما شیطان دے دوالو تویل ما نهاکما ندے منے کڑے تاسو دوالو لرا ربکما رب ستاسو عن هذه الشجرتی دا دیولنا الا ان تکونا ملکین مگر دا دیوجی کہ تاسو دوالو بفرشتی شے کہ دا دیولن خوراک مکو بیا بفرشتی شے اس دیدے کہ دا آدم علیہ السلام خیال دی خبر تلا نر چیز فرشتش نصر سر بوشوی فرشتش خو ما تا پسیجا پروتی دی دما درجه تا خو نرسی گی فرشتی خو پا درجه کی دا آدم علیہ السلام نخکت وی زکر طول فرشتو خو سیجده کرده وا تو فرشتو جوڑه دو که کم کمالو دا فرشتو جوڑه دو تا سر ضرورتو حیث ضرورت امنو دا آدم علیہ السلام ندا خبر ای رشلا فنسیا ولم نجد له عزما الا ان تكونا ملكين مگر تاسو دواله به فرشتي شه او تكونا من الخالدين یا به تاسو دواله همیشه همیشه په جنت کې شه همیشه جنت کې اوسیدونکي بشه وقاسمهما اني لكما لمن الناصحين وقاسمهما شیطان دوالو تا قسمونا اخوالل وقاسما هما آدم علیہ السلام حوابی بی دوالو تا قسمونا اخوالل انی لکما لمن الناسحین بے شک زستاسو دا دوالو دا پارا دا خیر خواهانو نیم زم دیر خیر خواهیما فدلاهما بغرور پس مائل که شیطان دے دوارو لرا بی غرورن پا دوکرانے پا فریب باننے پلے خبرتے مائل کو آدم علیہ السلام ویچ دا اللہ پا ذات پا دروغ سو قسم خوڑی نشی جرعت نشی کولے سوال نہ پیدا کیگی چی دا اللہ پا ذات با پا دروغ سو قسم خوڑی دے با رشتی آوے فلما ذاق الشجرتا هر کل چه ده دوارو سکن او کللا ده دغی ونی ده خاص ونی میوه او سکلا بدت لهما سوآتهما خکارشو ده دوارو تا عورت خپل آدم علیہ السلام و حوا بی بی ده دغی خاص ونی خوراک اکو خلاف ورزی و شلا ده جنت لباس دا بدن نلری شو زکا جنتی لباس حقیقت کے دا تقوی دا لباس یو محسوس صورتو نو دا یو ممنوع ارتکاب چی اوشو ناغ لباس تقوی اگے کے کمزوری خکارا شولا نو دا قوق کی جنتی لباس ندوی محروم شو او شیطان غرض ام دا قکوششو چی دے دے آدم علیہ السلام خطا کیو دا بدن ندی ورلا لباس لری کی شیطان دے خپل غرس کے کامیاب شو اور بعض علماء وی چی دا دغی خاص ونی میوے اخواللا دا اغیت تبعی اثر داو چی دا دوی تقاضا پیخشولا
خوراک چې اوشو تقاضا پیښه شوه، استنجا ته ضرورت پیښ شو. نو جنت کې خدا کارونه نشته لري، نه اودس ماتول شته، نه نور څه داسې حاجت به وي. نو چې کله د دغې خاص ونې میوه وخوړله، نو په بدن چې کومه کپړه ده د هغې د لرې کولو ضرورت پیښ شو. آدم علیه السلام او حوا بیبي د خپلو اندامونو نه واقف نه وو، خو چې کله بشري تقاضا پیښه شول نو د خپل ځان نه خبر شو، خپل اندامونه ولیدل. لکه چې د دې ونې د خوراک نه پس پردی انسانی کې کمزوری راغللا. سوآت څه ته وایي؟ سوآ لغوي معنا دې کې عورت راځي، نو عورت ښکاره شو. انسان په خپل کمزوری باندې خبر شو، بیا دې نه پسې توبه وویستله. چې دې په خپله کمزوری خبر شو، توبه وویستله، الله نے معافی وغوښتله، الله پاک ولې اوچت مقام ورکو. ثم اجتباه ربه فتاب علیه وهدا. آدم علیہ السلام او حوا بیبی نه چې کله د جنت لباس لرې شو، دغه وخت کې دوی ښځه او خاوند دي، بل څوک شته نه، د چا نه ستر کوي. خو د انسان فطرتي او پیدایشي حیا چې ده، نه انسان په دې مجبورۍ چې ځان به پټی، نو د جنت د ونو پاڼې هغې راواغېستې او مخکې رستو په ځان پورې ولګولې او ځان یې پټ کړ. وتوافقا يخصفان عليهما، شروع کړل دې دواړو آدم علیه السلام او حوا بی بی. وتوافقا شروع کړل دې دواړو عليهما، چې لګولي په ځانونو باندې من ورق الجنه د جنت د ونو پاڼې. وناداهما ربهما، آواز ورک دې دواړو ته رب د دوی، الم انهکما عن تلکما الشجره، ولې ما منې کړې نه وې تاسو دواړه د دې ونې نه؟ دا مې درته نه ویلې چې تاسو دواړه ولا تقربا هذه الشجره؟ نه مې ویلې. الم انهکما عن تلکما الشجره، آیا ما نوې منې کړې تاسو دواړه د دې ونې نه؟ واقل لکما، ولې ما نه وویلې تاسو دواړو ته ان الشیطان لکما عدو مبین، چې بې شک شیطان ستاسو د دواړو دشمن دی ښکاره؟ دا مې درته نه وویلې. آدم علیه السلام او حوا بیبي دواړه د الله پاک نه معافي غواړي. فتلقى آدم من ربه كلمات، كلمة يا رب نزدك لدي. نو دي آيات كي اغا كلمة ذكر دي. قال ربنا ظلمنا أنفسنا، اويل دي دوارو آدم عليه السلام و حوا بيبي دوارا، ربنا ظلمنا أنفسنا، اي زمن ربا منګ دوالو زیاتی کړی دی په خپلو ځانونو باندې، ځان ته نقصان رسولی دی. و ان لم تغفر لنا، که چېرې ته منګ ته بخښنه ونه کې، و ترحمنا، ته را باندې رحم ونه کې، لنکونن من الخاسرین، خامخا به منګ له تاوانیانو نه شو. په جړا او په سلګو کې دا الفاظ وي، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا، اے رب زمان
من ذاتی کړی د پخپل ځانونو او کتر اته بخنه نه کی ترا باندې رحم نه کی لنکونن من الخاسرین خام خاب من د تاوانیانو نشو. او احادیث کې راغلی دی چې آدم علیه السلام ډېره زمانه الفاظ په خولې نه وي، ځکه نیازبین د الله دی، ښکلی وخت تېر شوی دی، نو هسې نه الفاظ داسې وایمه چې د معافی کولو په ځای رانه نور خفه شي، نو غږ نه کوي. الله په زړونو خبردار دی، الله ورته چل ښیي، معافی کول غواړي الله معافی کوي، نو اوس ورته چلم ښیي. ماشوم چې کله کور کې رواني وکړي مور یا پلار یې راګیر کړي، نو اوس ماشوم له چل نه وردی چې د مور پلار نه پسه ځان خلاص کړي. نو دا مور پلار په خپله ورته وایي چې بیا به کې ووایه توبه بیا به نه کوم، توبه بیا به نه کوم. نو دا ماشوم د دې مور پلار نه دا الفاظ کې توبه توبه بیا به نه کومه، او دا مور پلار یې معاف کوي، نو ځکه ورته چلم ښیي که نه. که نه یې معاف کوو ولې بیې ورته چل ښو؟ د مور پلار شفقت به بچي شته، نو چل ورته ښیي چې ووایه چې توبه بیا به نه کوم، نو ماشوم د توبې چل زده کړه. نو د مور پلار نه الله ډېر زیات مهربان دی په بنده باندې. اوس بنده په زړه کې دننه دننه سلګۍ وایي جاړي، خو په خولې الفاظ نه وایي، هسې نه نوره بې ادبي وشي. نو الله پاک وته خپل الفاظ په زړه کې ورواچول چې داسې ووایا: ربنا ظلمنا انفسنا. او احادیث روایاتو کې راځي چې ډېره موده خو یې جلا کړې ده او په خولې غږ نه کوي، خو یو ځل یې داسې بره وکتل، نو د عرش په کناره لیکلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. وی دقه وخت کې سوال کړی دی چې یا الله، د محمد رسول الله په وسیله درنه سوال کومه چې ما ته بخنه وکړه. وی الله پاک وته چې ته محمد څه پیژنې؟ وی آدم علیه السلام ویل چې یا الله، ما عرش ته وکتل او نو تا د خپل نوم سره یو ځای کړی دی، نو زه پوه شوم چې دا بنده ستا په نیز باندې ډېر قابل احترام دی، ځکه د خپل نوم سره یو ځای کړی دی، نو زه د ده په وسیله درنه سوال کوم چې ما معاف کا. وی الله ورته وایي چې ستا په اولاد کې آخره زمانه کې پیدا کیږي، که د ده پیدا کول مې مقصد نه وي، نو ته به مې هم نه وې پیدا کړی، دا دنیا به مې هم نه وه پیدا کړی. نو د محمد صلی الله علیه وسلم په وسیله الله وبخو. نو دغه الفاظ په احادیثو کې او دا الفاظ په قرآن کې دي یا ربنا ظلمنا. مولانا زکریا صاحب په فضائل اعمال کې هم دا لیکلي دي، تبلیغي نصاب کې مشته چې د پیغمبر علیه السلام په وسیله دعا کړې ده، وسیله بزوات الفاضله، د دیوبند عالمانو عقیده ده، د نیکانو خلکو په ذات باندې وسیله نیول، او په نیکو اعمالو وسیله هم شته. قالا ربنا ظلمنا انفسنا، او ویل دې دواړو اے زمنګ ربا، منګ